اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د جرګي ټي وي ګران وختونکو السلام علیکم. زیم ستاسو کوربه جنت ګل عادل سره د خپل مرګرو نادر خان لالا او شمشاد انګار صاحب ستاسو په درانه خدمت کې یو ځل بیا حاضر یو. نن چې مونږه کوم میلمل راغلی یو نو هغه یو خوږ شاعر دی، ډیر ښه شاعر دی، ډیر ښکلي لیکل کوي او د هغې سره سره د هغوی ترنم چې دی نو هغه هم د سره کم نه دی، ډیر زبردست ترنم کوي. نو ګران وختونکو تاسو ډیر مرګري به پیژنئ، ډیر مرګري به نه پیژنئ. مونږ راغلی یو د ظهور امیر صاحب خواله. ظهور امیر صاحب په پروګرام کې هرکلی وایو جي. جنت ګل عادل صاحب او شمشاد انګار صاحب او نادر خان صاحب او د هغوی د ټیم نور ملګري چې تاسو د دومره لرې پیرسدو کلي ته تشریف راوړو، موږ تاسو ډیره زیاته شکریا ادا کوو او مننه په دې خبره باندې چې تاسو د پښتو د ادب د لمن پراخه کولو دپاره دومره هلې ځلې کوئ، خپل قیمتي وختونه دې طرف ته ایستلي دي. نو الله دې وکړي چې ستاسو دا کړمې د هلې ځلې منډې ترړې د الله پاک د پښتو د ودې او د هغې د سینګار سبب وګرځوي. ډیره مننه جي. امیر صاحب زمونږ کتونکي چې کم دي نو هغه به غوږ وږي سترګې به وي ستاسو کلامونو ته، نو زمونږ سره کلامونه شریک کوي، موږ به هم ترې مزه واخلو هغوی به ترې مزه واخلي. جي ارشاد. ډیره مننه جنت ګل عادل صاحب. د غزل دی او غزل نه مخکې یو دوه شعره دي وایي چې هغه هېڅ د پسرلو محتاجه نه ده، هغه هېڅ د پسرلو محتاجه نه ده، هغې کړی د خالونو چراغان دی، که ښایست د ښار په بله باندې واوړي زړه هغه چې پکې نه وي نو ښار وران دی. واه ډېر ښه دي، ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. دا کلام دی عادل صاحب. ارشاد. ستا په سینه کې د غر کاڼی وزړګی نو ګنې نو ستا مین به داسې لیونی نو، ستا په سینه کې د غر کاڼی وزړګی نو ګنې نو ستا مین به داسې لیونی نو، ستا په محفل کې ستانا دومره اوچا پی رقیبان، ستا په محفل کې ستانا دومره اوچا پی رقیبان، زړه مې کېدو د ناستې ولې نه خوځې نو، زړه مې کېدو د ناستې ولې نه خوځې نو، ګنې نو ستا مین به داسې لیونی نو، که زما زړه ته یې کتې پتا به نه نازېده، که زما زړه ته یې کتې پتا به نه نازېده، بلا مې پوی که خو زما ارمان سړی نو، بلها مې پوی که خو زما ارمان سړی نو، ګنې نو ستا مین به داسې لیونی نو، لکه د ګل چې مې مسکی مسکی په بام ولیده، لکه د ګل چې مې مسکی مسکی په بام ولیده، زړه مې بلها وشو ټپې تک سپرلی نو، زړه مې بلها وشو ټپې تک سپرلی نو، ګنې نو ستا مین به داسې لیونی نو، ستا د وفا ستا د جفا ناګي لمن خو نو، ستا د وفا ستا د جفا ناګي لمن خو نو، او ستا کوم یو نازو چې ستا کوم یو نازو چې پستا مر ژوندی نو، ګنې نو ستا مین به داسې لیونی نو، ستا په سینه کې د غر کاڼی وزړګی نو، ګنې نو ستا مین به داسې لیونی نو، ګنې نو ستا مین به داسې لیونی نو، درد کوي پولی مې د زړګي د سر، دا د چا ازغي باڼه غواړي، مای د سترګو جنګ
ته سترګې ونیوي او مینا او جنگ دواړه پښتانه غواړي وخت سر واخله نظر واخله خو جانان پرېږده دا یوه نښه مې د مینې د ارمان پرېږده وخت سر واخله نظر واخله خو جانان پرېږده دا یوه نښه مې د مینې د ارمان پرېږدم بنګړې مات شوله مړوند ما وې تاوانې منم بنګړې مات شوله مړوند ما وې تاوانې منم لاس راتاو کوې راځه مړه تاوان پرېږده لاس راتاو کوي راځه مړه تاوان پرېږده دا یوه نښه مې د مینې د ارمان پرېږده وخت سر واخله نظر واخله خو جانان پرېږده دا یوه نښه مې د مینې د ارمان پرېږده دا یوه نښه مې د مینې د ارمان پرېږده